چې په سر د پښتنو کورسو لتلی سو خبر یې چې اوس هغه خلک څه شو چې راوړي د امن ناوې پښتونخوا ته دغه جنج پسې د سترګو تور اوبه شو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د اول خو د ټولو نه مخکې طارق مشال ته په کتاب مبارکي او بیا چې دا څومره د پښتو ژبې ښاغلي ناست دي نو سړی وایي چې کم ته څو پیري وګورم دومره ښاغلي او دومره خواږه او درانه مشران ناست دي نو خدای دې دغسې د پښتو ژبې لپاره دوی تر و تازه او ژوندي ساتي چې پښتنو ته دغه پښتو په ښکلو لفظونو کې رسوي. نو بس مشران به خبرې کوي، زه به دغه دوه شعرونه د غزل نه مخکې صرف وامه، یو به بیا غزل وامه چې نه په پښتون نه په پښتو جنگ دی، دا په ډالرو او روپو جنگ دی، دا د زبرګۍ دعوګیري چې کوي، دا د زبرګۍ دعوګیري چې کوي د دې زبرګانو په کورسو جنگ دی. مننه، دا د زبرګۍ دعوګیري چې کوي د دې زبرګانو په کورسو جنگ دی. او دغه نوې غزل په پښتنه مینه چې نه د دین نه د دنیا نه د کاله شو، نه د دین نه د دنیا نه د کاله شو، هیڅ بې سبوچ په سر د ژوندانه شو. او چې د 3 کم اتیا کاله کې شمار وکئ، چې د 3 کم اتیا کاله کې شمار وکئ، ډیر پیدا شو که نه ډیر پښتانه مړه شو. مننه، چې د 3 کم اتیا کاله کې شمار وکئ چې ډیر پیدا شو که نه ډیر پښتانه مړه شو. چې په سر د پښتنو کورسو لتلي سو خبر یې چې اوس هغه خلک څه شو، چې په سر د پښتنو کورسو لتلي سو خبر یې چې اوس هغه خلک څه شو چې راوړي د امن ناوې پښتونخوا ته دغه جنج پسې د سترګو تور اوبه شو. مننه، چې راوړي د امن ناوې پښتونخوا ته دغه جنج پسې د سترګو تور اوبه شو. بیا به راج په دې 4 کنجه دنیا کړي خو خبر که د خپل زوره پښتانه شو. بیا به راج په دې 4 کنجه دنیا کړي خبر که د خپل زوره پښتانه شو. او چې په حق کې د پښتون خبره راغله، چې په حق کې د پښتون خبره راغله، ډیر ښاغلي خو هم کاڼه شو او خو هم ړانده شو. یو جهان مننه.